چند وقت میشه شما آمدین؟ په تیرو 2 کلونو کې په بلخ ولایت کې د مرکز مزار شریف سربیره له ولسوالۍ څخه نږدې 100 زره پر نشه یي توکو روږدي کسان د درملنې په موخه راټول شوي دي. د یاد ولایت د امنیه قماندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت مسؤلین وایي دا مهال په بلخ کې د ښځو، ماشومانو، ځوانانو او سپین ږیرو په ګډون 95 زره کسان په نشه یي توکو روږدي دي. د بلخ ولایت امنیه قماندانۍ د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیر جمعه خان کوچای وایي چې د تیر یو کال په موده کې پر نشه یي توکو د 3 زره روږدو کسانو درملنه شوې ده. ما از سطح شهر از نواحی و اطراف دیو قریه و قصبه توسط مسئولین قماندانی امنیه ولسوالی ما که وجه به حساب ما مسئولین کشفی داریم 4 نفر کارمند از آدرس مدیریت و از خود اوضاع به حساب مربوط شهر که هم وجه به حساب ما مجاهدین ما به حساب مسئول در قسمت جمعآوری و تداوی از یا امرای مدیریت مبارزه امرایشان به حساب کمک و همکاری بکنن. ما از 45 روز تا 3 ماه اینجا اینا را تحت مراقبت و درمان قرار میدیم. کسایی که زودتر شفایاب میشن، صحتیاب میشن، اونا 45 روز و کسایی که دیرتر میره تا 3 ماه. نوع تداوی ما بیشتر گفتار درمانی است و یک تیم صحی از صحت عامه ولایت بلخ هم است. کسایی که مریضی دیگه جدا از معتاد مواد مخدر دارن اونا هم اینجا تداوی میشن. د بلخ امنیه قماندانۍ د مسؤلینو په وینا دغه 3 زره کسان د هغو له ډلې څخه و چې د لارې په اوږدو د مزار شریف ښار په کنډوالو کې شپې ورځې سبا کولې چې د غلا او سربیره خلکو ته په سیمه کې یو خنډ ګرځېدلي وه. په ورته مهال یو شمېر روږدي کسان چې درملنه شوې ده خوښ دي او وایي چې د نشه یي توکو په پرېښودو یې نوی ژوند پیل کړی او غواړي چې تر رغېدو وروسته بیرته له خپلو کورنیو سره یو ځای ژوند وکړي. دغلته راغلی یم مورد درمان قرار لرم د خپل حافظه او د خپل صحت مې بیرته لاسته راوړل. ډېر خوښ یم ترې نه. مخکې له دې خو د موږ پوښتنه نه کېدله، موږ په سرکو پراته وو، د موږ وضعیت ډېر آشفته وو. د ورځ چې امارت اسلامي راغلی ده د موږ زندګي او د موږ وضعیت ته ډېر پاملرنه کړې ده. ډېر خوشحاله یم چې دغلته موږ درمان لاندې قرار لرو. په ورته وخت کې په نشه یي توکو یو شمېر روږدي کسان له دولت څخه غوښتنه کوي چې د درملنې د پړاو له پای ته رسیدو وروسته د دوی ته د کار زمینه برابره کړي تر څو له یوې خوا د خپلو کورنیو ملاتړ وکړي او له بلې خوا په کارونو بوخت شي. خواهشی دارم از تجارای کلان، از بین الملل، هر کس که یعنی که معتادین رحم کرده که یک رحم دل آورده یگان کار در ما فراهم کنند. از اینجا که میبرایم یگان کار باشه مصروف میشیم تا شب کار میکنیم، شب خانه ما میریم و نمی رقم تیر میشیم. ما خداوند از این پدیده را از افغانستان جمع کنه. د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې مدیریت د رسمي شمیرو له مخې بلخ یو له هغو ولایتونو څخه دی چې نږدې 100 زره کسان په نشه یي توکو روږدي دي چې د هغوی درملنه د بهرنیو هیوادونو او د نړیوالو بنسټونو زیاتو مرستو ته اړتیا لري.